دہشت دندا سینا امیل کی میل ونکی گد گبر د چینینا مخصون نکڑے اشنا زما د پاکی یارا نینا مخصون نکڑے اشنا زما د پاکی یارا نینا من نند جمع ورز دا د سیل بغرز باندې من باجوڑ سلارزو گبر چینه تراغلی وو د دې د شاعرانو مختلف خلکو نه موږ د دې صفت او تعریف اوریدلی وو خو یقیني چې دا ډیره عجیبه چینه ده په لږه فاصله کې چې بره ورشئ نو ټوټل ایریا تا ته وچه په نظر راځي خو چې ښکته وګورې نو تقریبا یوه جرنده اوبه دلته کې بهیږي او اوبه ډیرې زیاتې یخې دي ته به وایي چې په دې کې برف میلاو کړی دی او ماشاءالله ډیر خلک په کثیر تعداد باندې دلته کې راغلی د سیل په غرض باندې چې دا منظر وویني ځکه چې دا یو عجیبه منظر دی دا گبر چینه او ډیر یخه چینه او ډیر خلک هم راغلي دي او تاسو هم راشي او ډیر ښایسته ونیم دي او ډیر ښایسته ځای دی موږ د مامونده نه راغلي او ډیر ښایسته ځای دی انجای دپاره خلک پخلی کوي گیڑے دا سنگارونو پسر سور مال روڑا تازہ تازہ گلو نادری سلو مال روڑا گتن کو تازو پروگرامو کا تو کم چمنگا تازو بدرانہ خدمت کی دا گبر دا چینی نا پیش کو یقینن چی تازو بدر دے پروگرام نا خوند و مزی آغستی دا غی چینی لے چی تازو ہر کل ہم رازی دا منڈا پلار دا پشت سلارزو چی کم اللار دا دا غی نا دا نیم گینٹی پا مسافت پاندی دا چینا پرت دا یقیناً چې د ملک د لر او بر نه دغه ځای ته سیلانیان راځي ډېر پرامن ډېر ښایسته ډېر یخ او ډېر مزیدار ځای دی تاسو چې هر کله راځئ د ځان سره د خوراک سیزونونه راوړئ ځکه چې په دغه ځای کې د خوراک سیزونونه نه میلاویږي طاهر سلطان خیل له سره د خپل کیمرامین اجازت ورکوي تازہ تازہ گلو نہ دے سلو